بازار ګټه زه خوش آمدید به مدل ته چدی راغلی دی دی سروې کړی دی مارکیټ السلام علیکم زه راز محمد خبرې کوم د ابراز الکترونکس کارخانه ایس ایس پلازینا او دیکي موږ سره مختلف قسم ورایټي ملاويږي الکترونکس کې سمره کچن اپلاینسز دی آئی کے اسٹیٹنر شو ڈرائر شو مختلف جوسر فوڈ فیکٹری ہر سمنگ تم دل تم ملاوے گی پر بازار میں انشاء اللہ ریٹون خا دل تم ملاوے گی دین علاوہ مختلف سزون دی تاسو کتے شی دی خوشاتا دیکھ اسٹیٹنر ہم راضی آئرن ہم راضی بلینڈر جوسر سینڈوچ مختلف سزون دے کے راضی اور زمنگ ایڈریس چکم نے دا ایس ایس پلازا دا کارخانہ مارکیٹ تے پشاور دے اور موبائل نمبر 0302-599-6600 پدی باندې واٹس اپ هم شته دی دیکھی دا یو ګوري سجی دی کی بیا ان ایکس دی جرمن کمپنی دا اسمبلنګ چاینا کیږي دا پیزا میکر هم دی دې سره تاسو روټیم تیارولی شئ او پیزا میکر هم دی او د دې پرایس چې کوم دا تاسو ته نه ملاویږي هول سیل ریټ کې 7500 روپۍ کې او دین علاوہ بیا دا یو دیرا سارا وفل میکر دی دی کی جسٹ وفل کی غٹ سائز کی دا دا کوالیفیکیشن ہم خدے دا چکم دے دا لاٹ والا دے دی کی مچ دے تاسو دا ہول سیل ریٹ 4000 روپے دے او دی والا سیکو والا چکم دے دا 3-in-1 دے دی کی وفل ہم دے گرل ہم دے سینویچ ہم دے دی بانو درے واڑم کولے شی تاسو او ہول سیل ریٹ دی 5000 روپے دے دین علاوہ بیا دا ڈرائر دی مو سارا ہیئر ڈرائر چکم دی دی کی بیا مختلف کوانٹیٹی دی دا لاٹ والے دا 2500 روپے ہول سیل ریٹ تاسو ته ملاوی گی او دین باوجود بیٹر ما سشتہ این ایکس والا دا یو دا چکم دی دام جرمن دی اگے والا کمپنی دا این ایکس جرمن کمپنی اسمبلنگ چائنا دے او بیٹر چکم دا تا ہول سیل ریٹ ملاوی گی 4200 روپے کے او اوریجنل سٹیم آئرن دی دا تاسو ته ملاوی گی 3500 روپے کے سٹریٹنر دی بیا دا گورے مختلف ماڈل دی کی بیا کنٹینر والا مرضی او دا چکم دی ٹیکس پیڈ دی خو پرائس ودی مناسب وی دینا بیا ڈی ریزلٹ دی چکم دا لاٹ والے دی ریزلٹ بیا ڈیر خی دین علاوہ مو سرا دا ویکیوم کلینر راغلی دی کاربیٹ مشینونا پر دے کے مختلف تھی لگا جمعتوں نے پارا کورو نے پارا کالی نے پارا نارے کے دا یو دی دا یو دی دا یو دی مختلف تھی 8000 نواخ لگ تر 16-17000 روپے پوری مو سرشتا دے اوریجنل ویکیوم کلینر ہر قسم پر دے کے بیا دین علاوہ موٹر والا مشتا دے آگا دا یو دی دیکھیے جی پاس والا دی زلمر والا دی ٹچ والا دی پیناسانک والا دی مختلف روٹوں نے دی 7500 نے چالو کی گی تر 15-16000 روپے پورے رشتہ دے دینے علاوہ بھی ہم سر ادا اونن راغلی الیکٹرک اون تازو پیزا پخوائے چکن پخوائے سب پخوائے پاگر پہ دیکھی کی گی تو دیکھیے ریگا والا دی اسکائی ورڈ والے مختلف ورائٹی دی مختلف سامانوں نے مختلف کپنوں والا دی گاٹم شتا واڑم شتا دے دیکھیے دا 5000 نے چالو کی گی تر 16-17000 روپے پورے رنگ ملاوی گی آن ڈلیوری د پاره سر جی موږ تاسو خپل کانټیکټ نمبر درکو آی واتس اپ آی باندې واتس اپ هم دی 24 آور تاسو آی باندې میسج کال کولای شي او ډلیوری موږ تاسو ته کولای شو اخیره کې بزدا خبر کوم د بازار ګرځ ډیره شکریا د کوم چې دوی د خپل قیمتي ټایم دل ترا کو موږ ته مارکیټ ترا غل دلتا او دوی سروي وکړه او ډیره ډیره مننه ډیره مهرباني او ثانک یو سو مچ